Assalamu alaikum ya rano da di Ashmat Khan Karzai Qala da da pa dvo vish jiribu ki da qala jora sawe da nano da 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 haywanano zayu che aghe zmarai di felan da zmarai di da di ای بتا په دوه جیره کې جوړ کړی دوه جیره په شیره باندې دی دوه جیره په وا ماشاءالله مې به هیڅ څه جوړ کړی دی څه یو څه شیر مې ها وا څه څه واخه اغه ځای چې وځ دښې ستی باندې تو کان چا باندې خطری دی نه؟ خطری نیست همین لایف ندی؟ چه؟ بقیست کمره دوست بکنه دا نو ده نور حیوانان ځای دی روان یو